پاکستان تحریک انصاف یو ډیره غټا فیصله کړې دا پاکستان تحریک انصاف یو ځل بیا اسلام آباد کې احتجاج کولو پلان جوړ کړل خو تاریخ نه دی خوله روز هم نه د خوله چې په کمر وس په کم تاریخ باندې ومنګه د احتجاج کو په سوجه باندې نه د خوله پاکستان تحریک انصاف د خپل احتجاجونو شیډول جاری کړی دی په دغه احتجاجونو کې پی ٹی آئی د طرفي تیزی هم راغله دا په سوجه باندې پی ٹی آئی دغه احتجاجونو تسکړي په دې باندې هم تفصیلا خبره کو حکومت د قاضی فاجیع ایسا د اکستنشن لپاره وزل بیا کوششونه روان کړې دي چونکه عمران خان د مطالبه د همي خوندو د احتجاجونه کپټان روان کړې د مطالبات خې دي کچري تاسو زمو د مطالبات نه مونې نمونګه به احتجاجونه کنټینیو ساتو اې کدا مطالبه هم و چې تاسو د نیو چیف جسټیس نوټیفیکیشن جاري کړي یان نیو چیف جسټیس نوټیفیکیشن جاري کړي او د د اقاته چې کمر د ختموي د عمران خان د مطالبه هم ده خو وزل بیا کوششونه روان شوي د نوځک پی ټی ای خپل احتجاج احتجاجونو کی تیزی راوسته ده پی ټی ای راغتا فیصله کړی دا پی ٹی آئی یوزر بیا اسلام آباد ته د ټلو پلان جوړ کړی دی خو تاریخ نه دغو دلې ورځ نه دغو دلې چې پکمه ورځ به موږ اسلام آباد ته ځو سیاسی کمیټې کیسه خلکو ویل چې تاریخ اعلان وکړو او ډیرو خلکو وی چې نه تاریخ اعلان نکړو ځکه کوي چې دموږ د تاریخ اعلان وکړو بیا موږ روډونه بندي حالت په خرابي مجلس مطلب ډېر زیات مشکلات په غوږه لکه شری مونږ اوسنه تاریخ اعلان وکړو تاریخ اعلان پدې وجه نه کوو اب موږ یو سرپرایز جلسه کوو سیاسی کمیټې د نورو جلسو احتجاجونو اعلان کړي دي خو اسلام آباد د تاریخ اعلان نه دی کړې پیټي پلان मतलब دا چې پیټي کم لیډرشپ ته ایوه چې مونږه احتجاجونه بکو احتجاجونه د احتجاجونو د سلسله چې کومه را به کنټینیو ساتو فیصلابره چې زموږ کم احتجاج دي دا ب سرپرایز احتجاج وي 11 اکتوبر په سرغوده او ګجرواله کې احتجاج دي په 13 اکتوبر ډیر غازی خان کې په 14 اکتوبر لاهور او فیصل آباد کې به پیټي دی طرف ډیر غټ احتجاجونه کیږي پیټي خپل احتجاجونو کې تیزی ذکر او سره چې حکومت د قاضی فاجی قاضی فاجی عیسیا اکستنشن د پارا کوششونه نه وزر بیا شروع کړی دي مولانا سره یو ځل بیا ملاقاتونه شوي دي او آیا صادق چې کم د قومي اسمبلی سپیکر دی آیا صادق هغه باقاعده الیکشن کمیشن تښت لیکلې دي چې د مخصوص نششتونو فیصله زر طرز راوګي چې سمره هم مخصوص نششتونو د یک تاسو پیټي تمور کوي د پیټي نه علاوه مخصوص نششتونو ټولو پارتیاں او تور کوي چې مولا پټو لګي چې سمره ستونه موږ سره کم دي سمره مولا پکار دي نو آیا صادق چې کم دی ګوره د پیټي سره د پیټي سره نه د مسلم لیگ نون سره دی د قومي اسمبلی سپیکر هم دي نو هغه الیکشن کمیشن دغه لیکلې ده چې ته پیټي ته مخصوص نشې شتونمو ورکاوږی موصلم لیگ نن حکومت په هر حال <سؤال> کې غوړی چې قاضی فایز عیسی تا ایکستنشن ورکي چې کچره چې قاضی فایز عیسی په خپل سیټ باندې پاتې کېږي نو د دوی حکومت په پاتې شي کچره د قاضی فایز عیسی خپل سیټ پرې دي نو وی چیف جسټیس راځنو د حکومت هم خاتمه دوه ولدي د حکومت له خطرې د حکومت خاتمه دوه سره پدې باندې کې اسونه یو ځل بیا شروع کېدو ولدي نو په دې وجوه باندې غوړی چې قاضی فایز عیسی ایکستنشن ملوشي د درې کانو رهم د پدې سیټ باندې کې نږدې ایکستنشن ملوشي قاضی فایز عیسی د دای ځان मतलब دغه پوغو باندې مسلم لیگ نون چې کم دې ټوپکې خده حکومت هر حال کې غوړې چیف جسټس تا اکستنشن ملو شي جی نو په دې ویډیو کې دا اپډیټ سو د ویډیو کتلوري رضایت مننه ویډیو ضرور مخکمل ګروس سره شریک کړئ والسلام